ولې الله پاک استمنابلیت حرامه کړې؟ ولې لواطت حرام ده؟ یو مثال به درته وایم. طالبانو علما وایي استمنابلیت جایز ده که ناروا؟ حرامه ده. طالبانو څلورمه یو هغه څوک چې زنا یا په ګناه کې واقع کېږي هغه دپاره جایز ده، بیا چې زنا او لواطت نه ځان پې خلاص کړي. دا خو صحیح شوله. اوس طالبانو مسله دلته دا ده استمنابلیت ولې الله حرامه کړې؟ ولې؟ حکمت و غرض پکې دا د علما په کتابونو کې وی، خصوصا علامه طنطاوي. حکمت پکې دا د طالبانو که چیرته یو سړی استمنابلیت وکړي یو وارې او 12 وارې خپلې ښځې سره جماع وکړي، 12 وارې یو وارې استمنابلیت سره برابرېږي، دا د انسان هغه قوې ته دومره تاوان رسوي. یو وارې جماع نه 12 وارې جماع له ښځې سره یو وارې استمنابلیت دومره صحت ته تاوان کوي. دومره نر به پیدا سي متأهلینو چې خپلې ښځې سره 12 وارې جماع وکړي؟ هېڅکله نه طالبان. نو یو وارې استمنابلیت دومره غټ تاوان د انسان صحت ته کوي. نو دا اکثره نو ولې طالبانو جواب سو که نه؟ ولې انسان سنت کوي؟ انسان چې دا نر ده که نه دا د ذکر د سر ټوټه یې پرې کوي. ولې طالبانو؟ ولې پکې دا د علما وی کله چې د ذکر سر پټ شوخي، بیا ډېر دا ذکر ډېر شوخي، نو کله چې ځکه اثر پټ، کله چې هغه غوښه تر لرې کې چې په پرتوګ باندې دا سر لګېږي طالبانو شهوت یې کمیږي. کذا قاله امام فخر الدین الرازي. دا علت ته پکې طالبانو. پوه شولې په خبر؟ ولې جواب سو. اوس همداسې د الله څومره ډېر احکام دي، معلل بالاغراض او معلل بالحکم دي که نه دي؟ نو دې کې طالبانو اختلاف ده. لږ ښه موضوع د طالبانو په یوه بله موضوع بیا درته بحث کوم دلته. ښه د ذکر نه دی چې مني وځي دومره لږ وځي. اول ته چې قضای حاجت ته ځې سمه، هلته څنګه تا باندې غسل نه واجبېږي، په دې باندې غسل در باندې واجبېږي. نو باید په هغه غسل واجبېدی، په دې نه واجبېدلی. څنګه په دې لږ باندې شي باندې چې مني دي غسل واجبېږي، هلته په هغه باندې غسل نه واجبېږي. ولې که نه؟ جواب ده. نو افعال دی الله پاک معلل بالاغراض او معلل بالحکم نه دي. ښه دا د چا رایه ده؟ دا د اشعریانو رایه ده. نسیان ته د الله پاک مونږ ته یوه قوه را پیدا کړې، نسیان ویره. دې کې د الله څه حکمت ده؟ دې باندې ابن القیم بحث کړی طالبان. وایي الله مونږ ته نسیان چې شته پیدا کړی، څه حکمت پکې ده، څه غرض پکې ده؟ ولې غرض نسته؟ کله چې د چا پلار و مور مړه سي طالبان، څومره لوی غم پکې، که دا غم 20 ورځې دوام وکړي طالبانو سړی مړ کېږي. خو غم کرا کرا ویر سي د ویر کې دغه حکمت ته طالبانو چې الله پاک غمونه درته پیدا کړي، که دا غمونه تا نه ویر نسي لیونی کېږي، دنیا کې ژوند نه کېږي. مونږ چې کله خیبر ته تللي ولو طالبانو، ډېر ملګري ول راسره افغانان د جسیبان ول، نو بیا هلته یو کونړ و غیر مقلد و، نو هغه مونږ سره د دې دپاره لاړو چې مونږ ته دا جایونه راوښیي چې دا کم جای ده او دا کم جای ده. نو د مونږ ملګرو پوښتنه وکړه دا ولې؟ نو ده ورته ویلي ما ملګرو ته یې مېلما به ورښیې نه چې زه څوک یم. داسې مه ورته چې دا مولا داسې یو طالب ده د مونږ وطن نه راغلی ګرځوو یې. نو د ما ملګرو ته دا ولې؟ نو ده ورته ویلي ولې په اسلام کې نشته ده. د ولې جواب په اسلام کې نشته. نو ما ورته ویلي محترم صاحب اسی گپ کې مې ورته ویلي محترم صاحب علامه ابن القیم خو شفاء العلیل کې په دې یو لوی بحث کړی چې افعال د الله پاک معلل بالاغراض او معلل بالحکم دي، غرض به ورته وایي. نو داسې راوکتل چې دا مولا خو هم پړګۍ خو یې داسې ده لکه د بریلویانو غوندې او دا خو هم اثري عقیدو باندې مهارت لري. نو بیا طالبانو لږ بریک نه او ډېر وړاندې نه تلل. نور مې څه ورته ونه ویل ځکه ملګرو ته مې مخکې ویلي مېلما به ورپېژنئ نه. دا صحیح ده. خو خیر درسي موږ سره هلته ډېر اعانت و نصرت وکړو، که ډېرو جینو باندې وګرځولو.